د وړانګې د خور ولا د دې خبرې وي چې مونږ واوریدل، البته مخکې مو په معلوماتو کې هم واوریدل چې ارمان لوری به داسې د غونډې تنظیمول کوي، خو ده به په دې به پر سټیج باندې وینا کول او خلک به تشویق کول، خلک به هڅول تر څو خپل حق وغواړي. البته د مور دردونکو ویډیو یې هم ده سیر که چیرته نشر کړو، د کله چې جنازې ته ورځي واقعا ډیره زیاته دردونکې ده، او دغه ویډیو د البته په سوشل میډیا کې پر فیسبوکونو باندې ډیره زیاته خپره شوې ده. مونږ البته کله چې ګورو نو د ډیر کسانو د زړه ورته ویلې کېږي. دقیقا یعنی اگر درد اولاد خیلی مشکل، اما جوان بود، یک کس بود که در خانواده رول خیلی مهم فکر کنم یک دختر مانده ازشون یا یک و یک چیز پسر ازشون مانده از پیش خودشان، و همچنان یک خواهر داشتن. یا اگرچه ما در افغانستان خود از این جوانها زیاد دست دادیم، اما متاسفانه که باز هم نمیخواییم از هیچ کشوری هیچ جوان را از دست بدیم. واقعا مونگ پا هم دیاره بانی ملمام را وقته و خوبا ورستوی که زنگ و هایویل چی مونگ نند حقید جنازی لپاره چمتواله نیواله دی، نو پم دی خاطر باندې ونه شو کړل چې هغه راشي. پم دی خاطر ما وغوښتل چې ځین معلومات په خپله تاسو سره شریک کړم، دی منظور پښتین او همدارز د دی پی ټیم کونډیا د ارمان لوری په اړه باندې چې څوک وو، غوښتل چې د هغوی سره خبرې وکړو، خو هغوی په اخر کې زنګ وو هویل چې مونږ د هغوی لپاره د جنازې مراسم نیولي دي په کابل کې. پم دی خاطر باندې بیا نه شو کولای چې خبرونه تاثیر شو. خیر الله دې وکړي چې په خیر سره تیر شي، او هیله ده چې په هر ځای کې، په افغانستان کې دي که په پاکستان کې دي که په هر ځای کې دي، د مظلوم خلکو غږ واورېدل شي او غوښتنې دغه شي. منظور پښتون هم تیره ورځ په جنازه کې، د هغه په جنازه کې وینا کړې وه، او د پاکستان پر حکومت باندې توندې نیوکې کړې وې چې دوی په البته په پاکستان کې د پښتنو پر وړاندې تشدد کوي، او البته ډېر ځپل کېږي. د هغه خبرې هم اورو، بیا به لنډه دمه واخلو. میلمانه لرو له ځان سره، انشاءالله چې د هغوی سره هغوی به رارسېدلي وي، د هغوی سره به بس هم خبرې کوو. مونږ نه په خپل کار دې ته شکمن یو، نه په ظالم څه شکمن یو، نه په مظلوم څه شکمن یو، نه په پښتونخوا وطن څه، د خپل حیثیت او د خپل کمزوري وس په دې کښې مونږ هېڅ زورور دی، هیڅ زورور نه دی دا، خو تر اوسه پورې د یو سر مو تاسو ټکولی دی، چې د یو سر ور وټکوې بیا به پته ولګېدی. انسانیت پوی نشوی په پښتو کښې ټاپه ده چې په صبر صبر پوره نه شوه، سبا مې نیت دی بې صبرې ته ملا تړمه. دادا ارمان شهادت، دادا ارمان وینې په دې باندې خو زه د خدای پاک په سوچا او په پاک قرآن باندې قسم خورم چې د دغې دغې مینې به کله هم موږ معاف نه کړو، د دغې مینې بدل به موږ خامخا کړو، د دغې احساس به خامخا کړو. زموږ په زړونو کښې چې د دغې پښتونخوا وطن سره کوم ظلم وشو، کوم زیاتی وشو،
هوکی دوستانو بیا هم شرغلاس تر تایم ستری مسی ده منظور پښتون خبری مهم واور د لنډه دمه والا زه وخت مخ کې تاسو شهیدان یستې چې د مشرانو جرګې مشر الحاج فضل هادی مسلم یار او همدارز د هغه په حمایت سره د منظور پښتون په حمایت سره او همدارز د هغه د پی ټی ایم د غونډې په حمایت سره سری خولی پر سر کړی وی او دغه خولی بیا په فیسبوکونو تر هو وتلې او دا تصویرونه را وتل او د خلکو له ستر غبرګون سره مخ شول. مشران جرګې تل هغه څه وړاندې کړی دي، هغه کارونه یې کړی دي چې واقعا د خلکو غوښتنه والا او د ملت غوښتنه والا او د ملت په زړه باندې کار کړی دی. نو دا هم یو له هغو موضوعاتو څخه و چې د ملت له سترو البته حمایت سره مخ شول او حمایت کړل مشرانو جرګه. بیا د مشرانو جرګې نه وروسته ولسی جرګې هم دا اقدام وکړ چې هغوی هم په یوې ناستې کې سری خولۍ پر سر کې او د منظور پښتین او همدارز د هغه د غړو او د پی ټی ایم حمایت وکړي. واقعا حمایت همه کسایی که در رأس قرار دارن زیاد بر دیگران روحیه میده و این نشان میده که ما هیچ دشمنی با هیچ کشور خود با هیچ کسی نداریم. که هم دغه خبری هم دغه ناستی دغه خالی چی پرسر کردی و په جلسه کی دغه پاکستان حکومت غلط تعبیر اخیسته و غلط فکر کړی و چې ولا د افغانستان حکومت دغه کسان دغه کوي حمایت کوي، خو نه مونږ په هغه ډول باندې نه مونږ تلاش کوو چې د حق طرفدار و اوسي. هغه خلک چې هلته ژوند کوي په ډېرو سختو حالاتو کې ژوند کوي، همیشه طرفدار حق هستن و یعنی ما هیچ نوع تعصب یا هیچ نوع چیز با کسی نداریم. نشست هایی که ما می داشته باشیم در کل یعنی با پاکستان هم سرحد ما از کشور است که همیشه یعنی یک مثل هست، حیات اگر متاجش میگه صد خیش یک همسایه بیش اما هیت همسایه نی دیگه. پاکستان هم همسایه ما است، ما با هم دردها و غمهای شریک هستیم. خدا کنه که اونها هم این احساس بکنن و در افغانستان هم حادثات دلخراش رخ میده اما ما هیچ صدایی از او کشور نمیشنویم. اما ما خوشحال هستم که افغانستان صدا بلند میکنه در هر موضوع، یعنی خود دخیل فکر میکنه و احساس میکنه که درد از اونها درد ما هست. خب بیشتر صحبت نمیکنیم چون این موضوع خیلی یعنی در افغانستان هم په افغانستان که هم تر دیته ورته موضوعات شته. یعنی چې وخت مخکې د افغانستان موضوعات تر شو، چې وخت مخکې د سنګزی په نامه باندې څوک د چیرې زیات مشهور شو په فیسبوکونو کې، چې نه پیژنده خو په فیسبوکونو کې ډیر زیات مشهور شو. هغه البته څو وخت مخکې یاد کړو چې د افغانستان اردو باید منحل شي، باید لمنځه لاړ شي. او یعنی هغه سنګزی د طالبانو د قطر د دفتر ویان دی او په قطر کې دغه وینا کړې وه. دغه وینا بیا نن ټکی آسیا ویبپاڼې خپره کړې وه، نن ټکی آسیا هم د همدوی پاڼه ده چې فعالیت کوي. نو دغه خبرې بیا ډېر د خلکو تند غبرګونونه یې راوپاروله په فیسبوکونو کې. خلکو د خپل ملي اردو حمایت وکړه او دا یاده کړل چې په هیڅ صورت باندې مونږ اجازه نه ورکوو چې زموږ ملي اردو منحل شي او یا هم زموږ ملي اردو له منځه لاړ شي، یا هم زموږ دا ملي منافع چې په دې څو کلونو کې مونږ لاسته راوړي دي له منځه لاړ شي. په هیڅ صورت باندې مونږ اجازه نه ورکوو. دغه خبرې بیا پرون تېره ورځ البته رئیس جمهور محمد اشرف غني هم په یوې سترې غونډې کې چې د کمانډو ځواکونه وو و په همدې کې یاده وکړل چې هیڅ چاته هم اجازه نه ورکوو چې داسې کړنه ترسره کړي او یا هم داسې خبره وکړي. او هغه کسان چې د یو تیاری ټیکټ نه لري راځي د افغانستان د اردو په اړه باندې صحبت ها. یعنی هر کس هر چیز میگه او بر خود ما معلوم است که اردوی ملی ما کی ها هستند و چقدر
زحمت میکشن، چقدر تلاش میکنن تا بتانیم در همه فضای آرام فعلا که ما نشستیم ما باشیم و چقدر ما را حمایت میکنن. این بر خود ما معلوم دار است، نیاز نیست که کس ما را بگوید که ما باید چی بکنیم. خب دلته دخل کو ذهنونه مخشوش کری ولی ما رئیس جمهور جواب شما داد، شاید دوستای ما مصاحبهش شنیده باشن، بیانیش شنیده باشن که اونا چی گفتن در قبال این صحبتشان. خدا کنه که جواب خدا گرفته باشه. واقعا نن هم فکر کوم چې په کسباده په مسکو کې هم غونډه ده، ډېر جهادي مشران هم هلته ورغلي دي، ډېر کسان ورغلي دي. خو ځینو کسانو دا یاده کړې ول چې هلته به د سولې تر څنګ د افغانستان پر نظام باندې بحث وشي. د افغانستان نظام لري، افغانستان دولت لري، افغانستان خپله مشران لري، هغوی کولی شي چې د افغانستان پر نظام باندې بحث وکړي او هېچا ته دا اجازه باید ور نه کړل شي چې د افغانستان پر نظام باندې بحث وکړي. د هرې لارې چې راځي سوله که په هر څوک کې راولي، که هر هېواد په کې مداخله کوي، افغانستان ته د سولې په برخه کې مثبتې هڅې کوي، تلاش کوي، زموږ د سر سترګې دي، موږ یې ستایو. خو د افغانستان په نظام کې، د افغانستان په حکومت کې، د افغانستان په نظامي او دولتي چارو کې دي څوک مداخله نه کوي او په دې اړه باندې څوک فکر هم نه کوي. افغانستان خلکو ته دغه پرېکړې چې د افغانستان د ملي اردو، د افغانستان ملي منافع په کې په خطر کې وي یا هم د ستونزو سره مخ کېږي، دا د منلو وړ نه دي. هر وګړی به راجګېږي او د خپل نظام پر وړاندې به دفاع کوي. څه وخت مخکې مې یو ویډیو مې ولیدل، یو عکس درته وښایم. یو عکس مې ولیدل، کاشکې مې چې راخیستی وای چې لیدونکو ته مې دغه کړی وای، په کوم ولایت کې کسانو لاسونه سره ورکړي دي د ملي اردو پر ټانک باندې، ملي اردو پر دغه باندې، یعنی لاسونه یې ورکړي ټول راتاو دي ور باندې. د دې ښکارندوی کوي چې د افغانستان خلک د خپل ملي اردو، د خپل حکومت ملاتړ کوي. خب حیات، خدا کنه که این شخص یک نتیجه خوب بده بر ما و پیش از اینکه اونجا موضوعات بحث شد و ما نمیتونیم صحبت بکنیم که کدام موضوع اونجا بحث خواهد شد، ببینیم که کدام موضوعات بحث خواهد کردن. خدا کنه که یک نتیجه خوب و مثبت بر ما باشه و هر نشسته که میشه ما انتظار از این داریم که چه وقت در افغانستان ما صلح میآید، چه وقت ما در یک مکان زندگی میکنیم، در یک فضای میباشیم که دور از همه گپ ها و دور از همه حادثات دست ناست نه اوسیگی چی در افغانستان ملی منافع به خطر که اوسیگی. دقیقا همگی ما دعا میکنیم و امید داریم انشالله که یک نشست خوب باشه و نتیجه خوب بر ما داده بشه، هر موضوعی را که بس میکنن و خیر افغانستان باشه. همکاران یه ویدیو چم تو کرده در رسامه ایده فکر کنم تاسو وګورئ، بیا هم رسل ملتیا وکړئ. زموږ سره البته شبنم صالحی ملتیا کوي. شبنم صالحی دا پوهنتون استاد نه یوسف زین نه دا تخفل ځان دا کو دا پوهنتون استاد دا هغه سره به دا فعال میرمن په برخه کې راغلی، دا هغه سره به دا هغه پر ژوند باندې پر فعالیتونو باندې بحث او خبرې کوو. تاسو ملتیا غواړم.